دا پیخور کل خار خیبر بازار یو داس کل دکان دا وریجو چی دیر مشهور دی پا پیخور کی دل تا کی بتاسو دیر وریجو خوڑ لیوی خو کزا چری خبر اکرم دا جان ترسکون چاول نو زما پا خیال دا چاول پا اول نمبر باندی دی پا پیخور کی تا دی چاولو ذائقہ تر لری لری زی پوری رسی دا دکان دا پیخور خیبر بازار پا فرنٹ گیٹ کی لگی دلے دے چی دونا رشوی پی چی تاسو بورتا انتظار کوی او دیر پا مناسب قیمت باندے یو مجمع وریج ور کوی نو ماویل چی ولی نا چیز تاسو تا دا پیخور چاول دا وریجو ویزٹو کرم او دا دی وریجو دا پارا دا دیر لری لری خارونا خلق رازی او زان پی مڑوی تا دی دکان کی یواز وریجی نا دل دکی بتا سنتا برپی می ملاوی گی او حلوہ پا ملاوی گی او سپیشل کھیر تا دی دکان کھیر تا سو کئیو سلیو خوڑلو تا بیا بورتا بار بار رازی جان فالو دا این کھیر شاپ بلکل ہون دا دین علاوہ تا سو تا با دا وریجن علاوہ پا دی دکان کی سپیشل کھیر او سپیشل فروٹ چارٹ ہم دا سے فروٹ چاٹ چھے دی کے با تا ستا ایپل بنانا او نور نور شاینا مکس کولے شی نو ماویل ولی نا چھے تا ستا یو مو خیم پا دی فروٹ چاٹ کے با تا ستا مکس کوی انار دانا جیلی او سپیشل ملائی دا ملائینا علاوہ روح حافظا چی رنگ او خوند یو تر بل شی امید لرم تاسو به دا ویډیو خوښه کړې وي د نور ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کې او لایک هم کې او شیر هم کې موږ به تاسو نو سخلو اجازه د الله په امان.